سلام علیکم ګران دوستانو امید لرم چې تاسو به ښه ژوند لرئ سې مرګر پنه نوم ویدیو کې بل زه تاسو ته د کلکړ په حق لبان یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کړې ده په تاسو وایم چې ابراهیم صدراني او بل ډېر غټ ریکارډ جوړ کړی دی دغه دویم لوبخو افغانانستان په سريلانکا باندې بیلل لیدو دغه لوبینو ورسته د افغانانستان ابراهیم صدراني او بل غټ ریکارډ جوړ کړی دی دغه خبر په زړه تاسو سره شریک کوم بل په زړه تاسو ته د افغانانستان او د پاکستان سکومراتلن کې سيريست سره کېدون کې دغه سيريست په شک کېده یعنی نجم سټینن یو تازہ خبر دی افغانستان او دی پاکستان لوب په پا حق روانه ورکړې دغه مهمه خبر په ذاته سره شریک کوم بل په ذاته سره رشید خان په حق روانه خبر درکوم چې رشید خان بدریم لوب که دی افغانستان لپاره لوب تر سره کی او که تر سره بینه کی او دی نوین ول حق په حق روانه ذاته سره خبر درکوم چې نوین ول حق خپل اولنی لوب په ٹی 20 بلاست کې د خپل ټیم لپاره غټلې دا ډیر زبردست لوب تر سره کړی دا دغه لوب لک سات مخ کې ختمه سره سي نوین ول حق دغه خبر ولنګ تر سره کړی دی نو ویډیو تر اخرې پوري وګورئ په هر څه په تاسو پوسی به غیر لغزه یو کول نه باز تاسو وای ما سیمه ابراهیم صدران یو نو ویډیو کارت خپل نو مالک کړی دی ابراهیم صدران اول نه افغان لوق کړس د سیل لانکا خلاف دولو بو کې 5900 زړه نونه کړی یعنی هر پس هر دولو بو کې ابراهیم صدران 500 زې وحل دي سیدغه ابراهیم یو نو ویډیو کارت افغانستان ته جوړ کړی دی دغه لوب نه خو به تاسو خبر سم بیا ته افغانستان ته درې سوري 300 ټارګټ ورټ کړو بیا افغانستان بیټسمینانو دغه ټارګټ پورا نه کړی د افغانان ستان بولران دمر خاص بولنګ تر سره ده نه ک خود دغل تای ابراهیم زادران داړي کارت جوړ کړي دا واکاش چوپڑا هم د ابراهیم زادران بیٹنګ نه ډیر زیات متاثره شوی دا واکاش چوپڑا بیا وایي سې ابراهیم زادران د افغانان ستان راتلون کې استوره ده د بدر کارت کارتونه خپل نو باندې کی او د خاص خبره ده د سنسټنسی لري مطلب ده هرې ولو بکې خچلېږي د بیٹنګ تخنیک هم خدای نوخه خلې د ابراهيم صدران راتلون کې ډېر ارو خان خاريګي څنګه سي ډېر وانه نړوانه سات باندې د ابراهيم صدران ډېر زیات تعریفونکیږي دویم خبر در سره د افغانستان او د پاکستان لووب په حق لمانه یو ډېر مهم خبر ش لیکول وړم سنن یو ريپورت پاکستان راغلې د ستا سو ګوري دوي نیوزلند سره خپل یعنی لووب په جنوري میاسته کې تر سره کی پاکستان او د نیوزلند لووب یې څومه اف <سؤال> تی ورست شپګوم یا سی ورست دی دی لوب <سؤال> تر سره کیږي د اغه خبر دی ور کړه خو د افغانستان لوب خبر به پاکستان وو سپورنه د ور کړه دغه ریپورت کې دغه ویل چې د افغانستان او د پاکستان لوب په شک کې دی مطلب دا فل پسلو کې امکان نه لري چې تر سره شي لمر زه فکر کړه دی د دی وی سی ایشا کا فیصله ته پاکستان ناس له سره خل د ایشا کا فیصله او سی اغه ورستبه بیا د افغانستان سره کوم سی ریځ دی د نن ورځ د نیوزونه سکوم پاکستان تر سره کی هغه باره کې به بیا د خبر ورکړي و چې د پاکستان ټول کوششونه په عیشا کب باندې دي سي د عیشا کب سړو لوب په پاکستان کې تر سره سي دغه تاغه د اي سي سي مې شرم سکوم پاکستان تر هغه لوی بار کړي اګرسارم نجيم سيتي خبره کړه وله ورته ویل دي چې هندستان ته باید دوی فندستان باید د ته تیار شي د ايشا کپ سره لوب په پاکستان کې تر سره شي دا غلطه ده یو څور زو کې به د اي سي سي او غونډه تر سره کی په انګلند کې د کچیر ته د التبه دي ايشا کپ په حق لاندې اي سي سي کوم د هندستان ولابن کې یو نجيم سيتي ملته ورځي او د ایشیا کپ اخیری فیصله به راتلون کېده نو دغه ته هندستان خوایې چې موږ پاکستان نه بغیر هم ایشیا کپ تر سره کولای شو کو دی راضیه او کن راضی وي سل پسلو کې به موږ سریلانکا کې ایشیا کپ تر سره کوو ګورو سکه ما فیصله کیږي کې چې هم دغه هفتکه د ایشیا کپ مطلب اخیری فیصله راسی او دغه لطده افغانستان او د پاکستان لوب په حق ربانه نن سی کوم رپورت راغله د دوی صف منګه او ټول کوشش ای شا کا بندیده او افغانستان سره لوب په حق له اوس من کوم کیسه بیان نس ور کولای ساده سلپسلو کې ترسره کیږي نو څنګه سماتاستا پرون یو خبر درکړو پرونو کابر او سیالت نجم سیټیا صحیح ای ملکونو نه خفاسو مطلب بنگلاديش نه مخفاسو افغانستان نه هندستان نه اول نه خفادہ او دغلت سللانکانا ډیر زیات خفادہ په دغه ایشیا کې پر سر باندې ټولو آسیایي ملکونو نه جم سیټي خفادہ نو دغلت د افغانستان او د پاکستان سیریز مطلب په شک کې ده نه نه علاوه زه تاسو ته د نوین او نوی حق پاک لبا نه مې خبردار کوم چې نوین او حق, نوی حق خو تیر او دوه لوبي په T20 blast com England ke tar saraki gi sharawdi lobe alta awlne lobe ke ziat runs nor kird doem lobe ke ba dir khab bowling tar sarak doem lobe ke saror awro kishpak 20 runs nor kird wal yow lobe gharam out kird 20 runs kird na ne ba diram lobe na winor hak tar sarak do de diram lobe ke ba nabinor hak saror awro k 20 runs nor kird de aw do muhim loq ghar de خپل ټیم لپاره out kird aw khabar pa kedad af de do team da ghalobam gatal de de namakh ke do lobe دواره ث نوینه حق ولته لوبیدله غیبله له ول خنان لوبې غټله د اوس نهش په ترانځه ټارګټ دی, دی نوینه حق د ټیم ته ور کړه وغه بیا ډې په اساني سره سم ورکې دغه ټارګټ پوره کړه د رېلو بغاړي اوڅل او دغه ث نوینه حق هم ورته زبردسته بولنګ ترسره کړی دا او بلب ځتاسته د رشید خان په حق لبانې مې خبردار کمه ث رشید خان خو و سپوره معلومات نسته د رشید خان هندستان ته تله او هندستان بیا بیرته سريلانکا ته تله دا صباح ته د مطلب ټریننګ کی پریکټیس کیه کښې نو ورسته بیا مینه کې یو قسم مینه د دی دی اغه نو ورسته به ډاکټر بیا د اجازه ورکې چې دغه عملو به کډی سریلانکا لپاره د لوپت سره کیو کتر سره نکی کچیر ته خو نو اغه صورت کې د ته اجازه بیا ورکول کیږي نو سبب ک خير د رشید خان معلومات وو سی په افغانستان سره کوم د سریلانکا دغه دو وو م تاریخ باندې کوم لوبټر سره کید ریم دغه کرشید خان لوبيږي او کن لوبيږي د دې خبر وک خيره صبا معلوم سي د نه له وبا ذات اسټوایما سې نن د ويست انډیز د دوبېم اولينې 500 د لوبټر سره څه ولا دغه لوکه د دوبې د وسودري رنز ټارګټ ويست انډیز د ور کړې اوسې د دوبې لپاره اډویند سلوي خرزه کړې وې 20 رنز د اسيف خان کړې ته 500 علي نصير کړې دي د ويست انډیز بولرانو کې کیمو پر ډري روبغړې اوټ کړې دوه لوبغړې ډریکس اوټ کړې دوه وډین سميت او کړې او کېرې دوه اوټ کړی دی او روس ترنچې سم یو لوبغاړی اوټ کړی دی ویستنډیز اوس کتا سوق غوري دغلته او سرودې سنز دی یو لوبغاړی او ډشپګ وی سره سوي سره اوس پیت برنډن کینګ کړی او سرو سرو خرانزا بروکس کړی فلی لیس چارلز کړی دی چارلز به اوسوبه دغه دوه برس نه نه مطلب سپور وړلار دی نو دغه معلوماتي کې ویستنډیز به دغه لوب با ډېر په اسانۍ سره دوبې نو وګټي د غلطه بازار تاسو ته د افغانانستان او د بنگلاديش حکومت ټیسټ لوب تر سره کېدون کې د دغه میاسته په 13 تاریخ باندې بنگلاديش کې وکړه خيري دغه لوب تر سره کېږي دغه ټیسټ لوبل لپاره بنگلاديش خپل لوبغاړي اعلان کړی دي نو دغه لوبغاړو کې بیا لیفتن ډاکټر حکومت د اغه کیپټن کړی دا تمیم اقبال د ور سره دین الواز داکر حسن دا نظم الحسن شانتو دا مؤمن الله حق دا مشفیکو رحیم دا مهند حسن میراز دا تیزل اسلام دا خلیل احمد د عبادت حسین د تسکین احمد د شریف الاسلام د محمود الحسن جوي د شهادت حسین د مشفق حسن د نو دغه پنځلس لوبغاړي نن بنگلاديش دغه ټیسټ لوبسي کوم افغانستان سره تر سره کیږي دغه ته اعلان شوی دی او دغه ته په اخیره کې به زه تاسو ته دامو هم سي د بنگلاديش دغه لو بغارې فکر کوم دي د پخوانی لو بغړی او د بنگلاديش کوچ دوی به وایي چې منګر رشید خان نبي خویر نه لرو رشید خان په شروړي ز لو بک کینډیډ خل بولل تر فرکه ولې سي په ټیسټ لو با وانډي لو بک منګ تر رشید خان یعنی دومره خبلر نه خاريږي او منګه پوره تیارې سي رشید خان باندې خو لو بيګو افغانستان دغه ټیسټ لو بغټو د افغانستان او د بنگلاديش دغه ټیسټ لو با اسوال سم تاریخ باندې وکړه خیر په بنگلاديش کې شروع سی دغه مخکې مې وټیسلو به ولکه تفصیل تاسو یادې کیږي اغلوبونه افغانستان په بنگلاديش کې ون غټلې و وکړه دوټیسلو به ولي دی ولوب افغانستان بنگلاديش نه اولنه په بنگلاديش کې غټلې ده ویډیو مخا خاصوي اتمانه درسر لایک کینور نمبر ګلو فلم شریکولایسي کرکیټ افغانستان یوټیوب چینل درسر سبسکرایب کولایسي او دا فیسبوک پیج هم درسره فالو کولایسي نور وخت ولري الله پهمان